نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أما بعد، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. دمائزة من الله رب العزة سداد سيا يبينه قدير الله رب العزة عمل قلوط فكرة نصيب وقرزبي داكم آيات كريمة سما دي تاسي بمخك تلاوتك دي سورة سكم دا نم تلور لير مشهور نمان راغلي دي بأحاديثو كي سيدي سورة نم سكم دا سورة فاتحة دا فاتحة لدي وجنا ورتويل كي جي. زكا سدا في ابتداء دي قرآن كريم كي لكل سوي دا فاتحة لكا ابتدائي سورة او بل دي وجنا سدا في ابتداء دي المانزي كي ولكي نزكا فاتحة الكتاب مورت ولكي او بل دي جمهور پو هن نزبان دي سكم دا ام الكتاب هم مورت ولسوي دي او دريم قول سكم دا دي سورة نم سكم دا صلاة مراغلة دا زكا سيد المانزي ابتداء او شروع كي سكم دا سورة ولكي او دي سورة مبارك نم سكم دا سورة الشفاء هم راغلة دا بدرامي كي حضرت سيدنا ابو سعيد رضي الله تعالى عنه دا مرفوع حديث راغلة دا سي سورة فاتحة دي هر الزهر لبار الشفاء دا او يو بل قول زعيف قول دا هم راغلة دا سي دي سكم دا دي سورة نم سورة رقي حمد دا ببحق الشريف كي دا راغلة دا سيدنا ابو سعيد رضي الله تعالى عنه سيكلا يو سړی مارچ چلے وو او دای په دم کو او هغه روح سو نو نبی له صلوات و سلام او فرمال ستا ته څه معلومه وسه دا سورۃ رقیا ده یعنی دا غد دم کول ول سورۃ دا حدیث په بخاری او بخاری شریف کې دا حدیث راغلی ده کدرمنو په شاهی نزول کې لګي اختلاف ستا حضرت ابن عباس رضی الله تعالی عنهما سدا قول دی قداتا او دی ابو العالیه رحمت الله علیهما هغه سدا سورۃ مکی ده یعنی دا سورۃ په مکه مکرمه کې نازل شوې ده دوم قول سکم ده دی حضرت ابو هريره رضی الله تعالی عنه ده سدا قول دی مجاهد رحمت الله علیه دی عطا ابن یسار او زهری رحمت الله علیه هم په دی قول باندې دي هغه سنا دا سورۃ سکم ده سورۃ مدنی ده او دریم دا قول هم راغله ده سنا دا سورۃ دوه واره نازل شوې ده یواری په مکه مکرمه کې نازل شوی دوه مر سکون ده په مدینه منوره کې نازل شوی ده خو اصح او قوي قول سکون ده د حضرت ابن عباس رضی الله تعالی عنه ده وزما قدر منو تفاسیر خو دغه مختصر دی و آیاتو زخت ډیر راغلی دی خو موږ د سی په مختصره طریقه باندې مسجد موږ تاسو د مزغوت الله پاک د خبره واچوي د سی په مختصر طریقه باندې تاسی با مخی دا بیان کهو نا دوام سکم دا شاه نزول نورستا دوام پا دی بسم الله الرحمن الرحیم قبل الحمد کی سکم دا پا دی کم اختلاف دا پا دی که دری قول راغلی دی یو قول دا راغل دا سی آغا بسم الله الرحمن الرحیم سکم دا آغا کامل مستقل آیات دی الحمد دا بسم الله بولی سی دی آغا دی کوفی علماء او صحابه کرام و تابعین غر جماعت غټ اکثریت سکون د په دې باندې اتفاق وسی د بسم الله الرحمن الرحیم سکون ده دا مستقل سکون ده د الحمد لله رب العالمین دې دغه سکون ده یو مستقل آیات او په دې کې دوم قول سکون ده هغه سکون ده دا یو جزء منی هغه دا یو جزء دی الحمد شریف ده او دریم قول سکون ده او بعضی سکون ده هغه د سره دا منی نه سيدا بسم الله الرحمن الرحيم سيكم دا دادي الحمد
جزء ده لکه په هغه کې چې کوم د مدینه منورې قاریان او بعض فقها په دې کې چې کوم ده شامل دي. حضرت امام بهقي رحمۃ اللہ علیہ لکلی دی دلائل النبوت کی لکلی دی سیو حدیث نقل کړه د سپیغه کې ویلی سی د قران کریم اول سورت سی کوم ده د الحمد ذا په نزول کې باقلانی نقل کړی دی اغه یې سنا اول سورت سی کوم نازل سوا ده په نزول دی وحی کې اغه یا ایها المدثر ده او دریم سی کوم ده د حضرت جابر رضی الله عنه روایت سوا ده اغه یې سنا د ټولو نه اول وحی سی راغلی اغه اقرا بسم ربک الذی خلقته او دا سی کوم ده دا قول صحیح او مرجع قول هم دغه ده. په مسند امام احمد رحمت الله علیه کې لیکلی دي چې حضرت ابو سعید بن معلا رضی الله تعالی عنه چې کوم ده دا روایت سوی ده هغه مبارک فرمایي چې ما لمونځ کوو په لمانځه باندې ولاړم نو نبی علیه الصلات وسلام ما ته غږ وکړو ما جواب ورنه کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته ځکه چې زه په لمانځه باندې ولاړم کله زه له لمانځه نه فارغ سوم زه د نبی علیہ السلام په خدمت کې حاضر سوم نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام وفرمل چې کوم کار ته مشغوله کړی وي تا ما ته جواب رانه کو. ما ورته چې یا رسول الله صلی الله علیه وسلم په لمانځه باندې ولاړو نبی نبی کریم صلی الله علیه وسلم ما ته وفرمایل چې تا په قرآن کریم کې د الله پاک دا حکم نه دی لیدلی چې الله پاک فرمایي یا ایها الذین آمنوا استجیبوا لله وللرسول اذا دعاکم اے دی اے هغه کسان استاسی ایمان را وړی جواب ورکی استجیبو لله وللرسول جواب ورکی الله ته او دی الله رسول ته اذا دعاکم کلم سی وغواړي. نبی علیه هغه نه وروسته نبی علیه الصلات وسلام زه لاس نه ونیولم او راته وی فرمایل چې کله زه له جومات نه وځم له هغه نه مخکې چې کوم ده زه تا ته دا ښایم چې په قرآن کریم کې تر ټولو نه لوی صورت سکوم ده وزندار صورت سکوم ده هغه کوم یو ده. نبی علیه الصلات والسلام زه تر لاس نه نیولی وم په دې کې نبی علیه السلام له جومات نه ووت نو په وتلو کې ما نبی علیه السلام ته خپله وعده ور په یاد کړه چې یا رسول الله ته خو ماته ویلي وو چې یو صورت تا ته ښایم چې هغه په قرآن کې د ټولو نه لوی صورت ده. نبی علیه الصلات والسلام راته وفرمایل چې الحمدلله رب العالمین سکوم ده دا سبع مثانی ده یعنې په دې کې اووه آیاتونه دي او دا د قرآن کریم سکوم ده تر ټولو نه عظیم صورت ده او دا روایت چې کوم ده په بخاری شریف ابو داود شریف نسائی ابن ماجه کې هم په نور سندو باندې چې کوم ده نقل سوی ده. قدرمنو په دغه حدیث کې لږ اختلاف ده ځکه چې دې حدیث په آخر کې راوي چې کوم ده ابو سعید رضی الله تعالی عنه ده نو په دې بنا باندې ابن اسیر چې کوم ده او د ده ملګرو په دغه ځای کې علمای یې دوکه سوی ده او د سکوم ده د ابو سعید بن معلا نوم اخیسته ده. په حقیقت کې سکوم ده ابو سعید خزاعی رحمت الله علیه او تابعین سکوم ده هغه سکوم ده ابو سعید انصاری ده صحابی وو نو له دې وجه نه سکوم ده ابو سعید بن معلا سکوم ده تابعی وو نو له دې وجه نه ده حدیث سکوم ده منقطع حدیث ده. قدرمنو د سورة فاتحه خو زخته ډیر فضایل په احادیثو کې راغلي دي خو لیغونه چې کوم ده مختصر د تاسې په درانه حضور کې بیانوو په یوه حدیث مبارکه د نبی علیه الصلات والسلام کې راغلي دي چې الله جل جلاله فرمایي چې دا لمونځ د ما او د ما د بنده په منځ کې چې کوم ده نیمایي ده یعنې چې د ما بنده له ما نه څه غواړي زه ورکوم چې کله زما بنده الحمدلله رب العالمین ویایي نو الله رب العزت سکوم ته په جواب کې حمدنی عبدی یعنې زما بنده زما صفت او زما تعریف کوي چې کله موږ تاسې په لمانځه کې ویایو الرحمن الرحیم نو الله تبارک وتعالی له طرف نه سکوم دا قول کیږي اثنی علی عبدی سینما بنده سکون دا په ما باندې سنا یای ای کله سینما بنده وی مالک یوم الدین نه الله رب العزت سکون دا فرمای مجدنی عبدی یعنی دما بنده دما لوی بیان کړ او په بعضو
روایتو کې دا هم راغلی دی فویزا الی عبدی یعنی دما بندخ پل ځان ما ته حواله کو کله چې بنده پل مانځي کې ویای ایا کنابود و ایا کنستعين نا الله جل جلاله فرمای سی وس کوم د دما او د بنده په منځ کې دما او دما د بنده په منځ کې سی کوم د تقسیم د دما بنده سی څو غوړي زیور کوم نبی کله سی مغو تاسی ولد والین پوری المنز ورسو دا الحمد الشریف ورسو تر ولد والین پوری نا اللہ رب العزت سکم دا پر فرمایی سی دا طول دی ما دی بندل پر دی ما بندل سی چو وغواری زیور کوم دا سکم دا دی صحیح مسلم دری سو پینزنوی حدیث شریف دا ما کدر منو دا مختصر فضائل الحمد لله رب العالمین نبی علیہ الصلوۃ والسلام یو عظیم صورت نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته فرمایلی دی او نبی علیہ الصلوۃ والسلام سی کوم دا حدیث قدسی دا چې د الله پاک کول دا صدا الحمد شریف دی ما او دی ما دی بند په منځ کې سی کوم دا تقسیم دا لکه کله سی موږ تاسو الحمدلله رب العالمین تر ولد والین پوریا دی دا معنا نو سی بس موږ تاسو نفس دا وی نه بلکې دا دی هر یو آیات په جواب کې الله رب العزت سی کوم دا خپل بنده ته جواب ورکوي قدرمنو الله رب العزت په دې باندې موږ تاسو ټول ته دی کامل عمل کولو توفیق نصیب ګرځوي واخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین.